السلام عليكم. لدي وقت مزاهية تبرون ترزين لكي قل أول مهم تبرون سرقتنا فكر بالا چوك اسبو احتجاج کرے دالگانو فجسكير فشوگانو حملا فوسگروڈ مطرقی جنکو کل تر اکسیدنٹ شاگل پودری دے اوغت جمار دورا کری دکلی پڈیران دے چرگانو غوندا فیوحاج تک دمچانو حلاکتو اس تحضرونو تسکل تیر اوز پی بالا چوک اسپو در ریورانو خلاف احتجاج کرے جلوس تا دا خطاب پا وقت مزارت تیتویل که ریوران دا سڑک پا منز گاڑی ادروی دا کم پا وقت روزانا اکسیدنس کیگی ولی تیر اوز هم زمون یورور دمار کلی ترسی دلے دویل چه مکانی تریفک انتظامی دی بی نوردت واقلی تیر اوز دا لگانو پا یک جسکی پیشوگانو حمله بطی نیتکڑی که دی که بغوخ اوی که ولی دا دیر گرانای پا وزن پدیسکی کی صرف اشیدل الوگانو کم کی پیشوگانو پزی پریخو دیدی پرون پا ورسکروت باند جینکو سکول تر اکسیدنٹ ها وقت اوشو کلا چیوالک دی جینکو سوزکای پس روانو دد جینکو امپرسکول دا پارا پا موٹر سکل لونویلین کوشش اکو خوالده ناکامشو او سردلان دی را پریوتو دا کم پا ویا چی دپور جینکو دیر خاندلی هم بی د موټر سیکل نه پرې وڅو کولې د هلک تر پیم لا اولادونه ماچي باسي وته خیر خیر یې شاګل پوډر دې یو غږ جمعه دوره کړې د جمعه ټولې سپلې خپل ولکه کې اخستې دي دورې نفس غني د پاره چې کوم اړي تر دې دلې دي میډیا تر خبرو کې دوم ویل د ګرانې په وجه موږ خپل کاروبار کې اضافه کړی پرون د کلي په ډیران د چرګانو یو لویه جلسه وشوه جلسه کې کولنګي بانګي مشر میلمه و د مشر میلمه تقریر په منځ کې یو تعلیم یافته بانګي راپاڅېدو او د ته یې ډېرې ستغې سپورې وویلې تعلیم یافته بانګي وویل چې 15 کال ورځ تاسو تقریرونه او غټې غټې دعوې کوئ او موږ هم ګډې جوړې کړي تېره پردشنه باغونه ښایې نور هم هېڅ نه دي کړي دوی وویل چې 15 کاله کې ستاسو پته نه لګي وایي چې الیکشن راشي نو تاسو بیا خر ته هم معما وایي دې سره تعلیم یافته بانګي ډېر په غوسې سره د غونډې نه ووتو او نورو چرګانو د په حق کې نارې ووهلې او ټول په یو اواز وویل چې تعلیم یافته معاشره زنده باد پرون په یو حادثه کې سرکاري سکول ټول مچان د هسپتال کټ ته رسېدلي دي ډاکټرانو معاینه پس معلومه شوه چې دا مچان په هغه ټولو ناست وو کومې چې تارونو کې ښکاره پرتې وي ډاکټرانو وویل چې دغه ګنده ټولو په وجه دوی صحت ته ډېر نقصان رسېدلی دی د حشراتو صوبایي وزیر وویل چې دا زموږ د ملک لویه سرمایه ده او دوی د خاص خیال په ساتلی شي اوس هم موسم حال موسمیات محکمې ویلي چې راتلونکي 24 ساعتونو کې به د ګرانۍ باران کېږي همدې سره په ټول ملک کې د ګرانۍ هواګانې خورې شوې دي ولې په بعضو علاقو کې دوکاندار او ګاکرمین د درز دود امکان هم شته دې سره د نن خلکونو سر وغواړه خپل رول لاشي ګل لور کې جاز الله په امان.